چرګه ظالم چرګه یو دا کومه مسلمان ما کې چې درډا کور ما نه راو دانګله وو اته نه دا وای دا خو پاکستاني دي څنګه لیکل راغلي د چینه نه دا الله باندې لاس کاله دي تیر کنه په دې لاس کاله کې تامو ته یو ټلیفون کړه ته نه دی والی په افاره ولېګا واشه غریب سړی سر زمانه لګي دا کومه کوي تاسو سره بچی نه پیسې دي الله باندې تاسو خو پاکستاني دي دا کومه کوي تاسو په پاکستان کې خو چاينيز پیسې نشم ګرځول کنه اجازه لګي کنه څنګه شوړه مولا دې نه جاتا کړه تر کله پیری دل بیا مار کم کوي ته به غلط شي تاسو لې ونه دې پیسې چې ته بسر ګولې دي دا باسي ګپی دا ونی شه دا صرف زما د چيو پیسې دي غریب سړیا دا که صادر بس پترا سچ او بس دغه ټوپې را شو سم سره دوم رمزه کوي د لوپر چې ګرځي دونه خوان کوي تر ته وای غنا چې دا پیسې چرته دونه ډیوري پاکستاني سره ظالم چرګه کنا تا ته ما تا ته نو یار سن تا په دې روم باندې د دې خېټه د اپړ ته نه ناري دوس په ټول کله خبر کړي دا که څه وي زکه جن نه شي وي دي او ته کارو کنا مونږه پوهه غندا خزانه دې کم دی والي د خوده تعالی اخر بګره کار د خیمه بلا شي پیسې دي بګي خو لګ ریسکی کار دی له کا دا کم دی دا چاینا کې زما غمشه نو لاس کاله چې مو سرکار کړو الکه د 10 وې دا خبره غلی پاکستان دا پروجیکټ دی دا نه منم دا باسي ګپی پیسې ګټل دوم راشه دي ظالمه خو بس چرته سوده نه مار رو باسر انی سه لړم رانی سه مگر انی سه سپیر انی سه وختي مولا لیبر ل 15 سپی بوت ل لا په لار کې کو سړب ګرځي دا دا سب د چور اکلی او نور به بیا رو سرکار د شول سپو خو زما سره وس خبره وسره وک زما سره شل سپیری دی بازار کې ول رانی سه مګر څنګه کان دونه ډیر دی مونږ دا چاله نمبر نور کې چې لګیا شنه مس بیا لای لګیا سی می لیدل دې مې کار نه کوي الله بندا اږي سیده ول ابو زما ته یوګا پیش پیش پګی بس سیده ول ابو زما او ماران اوس په لړمانان بګیرو لیګو به ول نه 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 دا چې کار دې کنه چې ماستر بته ډوانس خبره مانه بته پیسې راکې مانه پکې ولې ګول تراکا دا ولا وګورې دې پکې باندې تخته ولا برسره وای ما د تخته لوټ لیدا پکې اته ورته پیرا دا ته کار دې شماره بچ اول پیسې دې نه کوم ولا کار ما دې نه منم د څلیا سو پوزم شړاري وباسې ولا دا ټوپې دې مچ سر دا لړ کا دا بار مخ شړې دې پېښندار کس خو خي ګردا لړ کا سو کم پین شټ ودا واچو ما پین شټ ما چې خدا شي نه غزار کا خدای دې جولې ته ګره شرمې نو بده ته کار دې خو دې سی وای وېدان مې ټاټ بار کنه نو اوس په پدان مانچ کم دې لاس پاسو مو ستې دل دې کی دا واپس کې بیا راوالو واپس کې بیا راوالو نو ما ته اوس ګوره چې څنګه کارم کنه نو بس بالکل بالکل راز راز جا کلیما莫行莫唱呀冲我唱啊三万两公吗什么人想往家呀那公干的这事儿别跟妈在不都给他不理了给لار شه او ماران او منګه کان سره وړه زل د انتظار کوم او زر تر زر راځي بس را دا یو کې شه ما په دیو باندې کار نه کی کار دې کنه چې ځتاله کبا پرړم ته پدې څه کوي جواب نه دی پچای نه ټول ماران او منګه کان ختم روس پاکستان د زګر اغلی ځکه ځاګر ما وا شو نه جوړو اجا جو جو زبر تاسو من مارو ما ګو یا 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 ټینګ یو ټینګ یو په پورتو نه پویږي ته دا خو کا کنه نو شه شو شه شه نه منګه کور کې شته نه پیشو شته نه سپې شته اوس دې په دې خټانو کې دوه نوکر ته ولما د څه کار وکړ نو زه واپس خپل کار ته دوه دوه خپل ځکه بار کار کوم بدري بوتل خو مې پرو ما بيزه ما رنګ نه پرون تم ځنه مې تر اوس یو نه څه کار وکړ نو دې خټانو مشانو کې اکثر دې بوجو موجو کې ګورو دې نه برو ته شپ 500 روپیا دی یو مار ځای مې څنګه پرې دي 500 روپیا په کمر کې تر اوسه 500 سره ګټي او کنا 500 روپیا نه نه دې نو مې نو یاري کې او په خپل یاري کې ما مې یاري ته دې ورې څه شپه لا ها دې کنا شابه 500 روپے ارے 500 روپے پس میں کبانی کر جڑا کر جی شابه رونی سر اورے کا کنا تا گیا و ترو شو کوم اے کنا سڑے تن نو تیرونی سکا مشین نہ واتی رانا دا خیرت تا تھوڑی سکا تے اورے کا کنا دی سن رونی سر تے چل کے کنا کے اے انا کا
شبه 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 ها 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 You can't get a little bit of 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 a little bit of
چکرس تو واس گپا کیلا او یو ونجا او یو یو ایمے جو جو ائی دی نا یا جو چا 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 چو السلام علیکم انا کو نہیں کتی مار دے مار ماران جنگ دی مارا تے پرے دل جنگ ماران جنگ ماران جنگ اگا وی تے پشان درو نو گورے خدا دے کار دے کنا ادو ادو ایمو ادو اج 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 ادو جا یا پس چل پی دا اور بھائی کم تے پرے رکھی دا ادو کما تے پی دا تو سارا بھائی کم زدل پدی پچھا بکے پویو ما اچنگ چا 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 چما جے او جا جا کنو کنزل کے وی دی پرے شو اجا شو شو چو پچ چو چا جو انا چو میں جاؤں جا وا چا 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 وا چا ادو او جا اجا وی پچالی سلام په 50 خور دی خدای له ایکسپیکټ دی پچالی 40 منډان کو پرې دا مړ خبره وسره کله د خوږی نه خوږی بس چم دا کی پچا چا چو چو جون ای جون ای جون او جون منه جون ای دو ای جو جون مې بینک اکاونټ ته 50000 روپیا درولې کوم نه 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 مړ په دې موګه زما په دې دا چې نه خلک دې دالمه دې اره خبرې دې سره نقد دې چې نه په کارو نه ترسي کنه چې نه په سیستا اعتماد شته دا ما بي نشته دا چې نه خلک ما په یقین نشته دا چې راوي دې بینک اکاونټ ته رالي کې مال ما نه اوس په دې ځای راکا زما نه در کوم کنه دا چې دا دې تک دا دې کوم تر جو اچھا اچھا چو پون سلام یا یا جی مار دو نا جو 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 مار پانی سلام سلام علیکم یا یا گو اے یا جا تھینک یو دا نن وا جو دا جو اردو والا شین کنه چا چا چو چا چا چو ها شمن یی چاو نی او شو چا چا مو چو یی ش ش ش شو چا شو شو چو چه ما دیسا وی دیسا وی دیسا وی ما پویا کدی سا وی وی دا چم تر کله مدد و بن پسل بیا سره وال مخ چپ شا کن تبر ا دنګ مس کنه کدی وی اسی سو دد سیدا اسی شو اسی شو انا شو انا شو شو اسی شو ما چا او یو یما تو یا دا او چا چا ای یم او یما چا خو چا چو زمارا گیم ٹائم ما تو تو کپڑے دے بدل کوئی کاٹے ماٹے اڑو ابیا پیسے رکھی بیا بس بس ٹھیک تو پیسے تے راوا لو کاٹے ماٹے زم بس کل رکھوا کاٹے ماٹے اچھا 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 گڑے وڑ او اس پیسے علم کینسل بہت ہوں گے شمے یوں کو اگا ما دو دی اچھا شوں شوں کے ما نوا چا ا یو او چے ما دو شین چا چا شوں شوں کے ما بے جو ایا کما جو نا او او کما او یا وا شان کنا وی اے وا شا او یا ما او شو اے او شما جا کما او یا جا
什么有公约吗？亚马尼亚查，你冲上去吗？进步，因为欧阳平刚出生，上什么看啊？上别欧什么样？为什么这么个嘛？为什么别欧阳查？亚马逊，我来干啥？那不我出不来干了？我想找我乡里的毛家一种。那他家里是他了，我呢？这么讲看，别欧什么样？为什么？因为讲说，我俺家俺家养，哎呦啥？哎，就说啊，什么那种。马上别用他妈枪枪，哎呀，马上坐啊！不是，我现在我得先把靠岸去。发烧，发烧啊！你那什么发烧啊？你现在我多少钱？你要我先把靠岸去。发烧啊！我讲讲，发烧。你这个是干的呢？你不然你看哪边干的？我讲不讲？什么的？我啊，为什么我要跑去吧？发烧，发烧！哎，那咖喱。パスカカナザリーパパでもあったしでもでもにパタンのポイキー腹ポイキーなんだワンチャンダーよワンチャンダーよナシュナシュチュワシュシュシュシュシュまたカンザンケイウェテキルタウトマワトゥメディタリクイヨハハハワンチャンダーよマヨヨシャマヨヨマヨタチョオシュマタオオシュカマウレフダオチュカンジリトウチョシャチチュカマジャガチョウハシャマヤマジャゾンウェエンレションウスコルピアン什么样？我什么？什么样？啊！那是给那啥干的？要搞大呀！那个，那个老马那不嘞？那个他古代穆斯林，专门的老马那。伊拉伊拉，我靠！伊拉他们俩都是大把人。那，这干的干呢？这都把马多那个把给个，马里有苏克里切克罗了，马里有巴里多里安尼罗了，这我死了这大古巴桑，这把马那老马那不嘞？阿拉叔，马那爹的脚都破呀！阿拉就我什么呀？那是大，他大什么大的？他那个大什么大的？大。哎，那个芒果叫过了，后头的别个的后头有把啥？这台湾芒果干么过了？那个啥玩意儿？是干的？啥别墅啥干的？什么叫什么？妈的，你不白写了？给是什么呀？什么白写了？我妈的白写了，给白写了。什么巧好耍？白写。妈叫什么？叫。我说白叫，哎呦，我讲，都给你把白了，给白写可能我给你。对不啦？那啥给白妈的白写了？给呀。啥把肉疙瘩？妈讲讲胡话讲。啊。我讲啥？我讲用。我那个手里有把啥没得呢？我们讲。我爹的，我们不得干。我那媳妇。长阳。那个把小李叔叫了说，我想嘛，我那媳妇，大哥是黑，大哥，大哥在那个，妈的，大爷，妈回来打火了，大哥在那个小李，妈的，什么事情？怎么？没办法，大哥在那个，大哥在那个，妈的媳妇，别碰碰我呢，妈的，大哥在那个，大哥在那个，我没说过了，媳妇，我跟你急了，什么？妈的媳妇，我这还得忙个，这忙起来，妈的，他那边去忙，他那在那里干那个，走，妈的媳妇，妈的兄，妈的兄，妈的兄，妈的兄，妈的媳妇，妈的兄，妈的兄。那那帕拉万那大事情是不是他妈不要干？大的是干什么的？让干什么？大的青的用武断混的，干啥个里的？干的马人混，干的青的汉混，干的。大的是个屁，大个个的。阿爸的娃儿，大的青的那个就是武断的，我看的是武断。那个叫 Chinese 的，马个叫 Chinese 的，咱们这说那开，你看那这个 coronavirus 的，兄弟。咱把这个比咱啥些的 ？coronavirus， 咱把China 给撸的的。咱把 coronavirus 那真狗。你咋了？是那玩意呢？咱估计 coronavirus 的。咱们这说那开，你怎么给火的的哈？哎呀，哥，没空的，哥，把那丢了。没给我，没给我花了，没给。没给我花了，没给。咱把这个打开，不？没我，咱没拿出去。咱当时咱们给个，伊那黑州嘛，个棒棒手，个水手。咱们家里把这个来了，我来。那把这事儿个棒棒手，个水手。没个个，估计棒棒去。بس داخلني لاست تشانس ده وسارة. وشو ها؟ وشو؟ بس اس وطنك بانتظار كده. ها؟ كبامبا شو كسي شو؟ بدي بده خير اس بامبا كيجي. يلا كنت انت بس بعد. شو كان النور؟ ما تبي؟ يلا كسرو خدي شو دكتور سيبو؟ يلا كا. اسرى زمان خير ولتاو كو خا. باسوا. شيء ولتاو. باسوا. بس. يلا دكتور سيب. نور ده جسارة صورة ما جيوخري مني. سارى خو بامبا شو. وري كلا. داچ باسوا. باسوا.咱们这说那开的有招，咱们给花的滴滴不是弄。你那是在马虎马上要上六百斤花的滴。俺俩都没上过的。马虎半天真的马八几个拉。为啥不上？上不了。上不了。